ني اسي سرسري او زيني خچيړه شاعره او چې حق دي پچا نوي هغه بچيړه شاعره ډېر مندو کتون کو په یو نوي لړۍ کې ستاسو په خدمت کې به حاضر وي زي مين او لالې دي د غدري زي مين او لالې دي د غدري ګل بلبل او پسرلي دي د غدري بالکل او په دې دور کې دارا شق په برخه آها په دې دور کې دارا شق په برخه او فوا او سفيلي دي د غدري بسم الله الرحمن الرحیم قدرمند کتن کو سلامونه هنی کی هلی او احترامات میو منی قدرمند کتن کو په یو نوی لړۍ کې ستاسو په خدمت کې به حاضرې مې دغه نوی سلسله چې کومه ده دغه نوی کړۍ چې کومه ده دغه بستاسو خوخیږي په دغه نوی کړۍ کې به موږ یو شاعر راولو او دغه شاعر نه به مختصر سپوختنی سغختنی کو او یو کلام دو بوسه ریکارډ کو قدرمند کتن کو پنن نننې پړم بنې کړۍ کې موږ سره هغلی طالب سنگر صاحب موجود دی طالب سنگر صاحب لنډ او مختصر تعارف خپل په جنگلور سره وکړه داغې نه پس به کلامونو ترازو کلامونه به شاملو تبسم مومن صاحب تاسو ډیره مننه په الله درنه شي په الله ګران شي چې موږ لم په خپل پروګرام کې د ګډون مقرره کړل او موږ هم د خپل لیدونکو ساده خپل اوریدونکو ساده خپل مینوالو سره مخامخ کول نه خپني غبندي زمانون خپل اسم مهزا عبدالمنان دی او زما ادبی نوم چې کوم دی په شعر او شاعرۍ کې آغاز د طالب سنگر په نوم باندې یادېمه او زما په دې کلی کې سنگر کلی کې چې مذهبي کلی دی ادبی کلی دی په دغه کې په شپږشتم ستمبر د 1982 کې نور لسوه دواتې کې د ستمبر د میاشتې په شپږشتم تاریخ باندې چې کوم دی زه پیدا شوی یم او زه پخپله د یو دینی مدرسې ناظم اعلی یم او د هغې سره سره د یو سکول کې د یو معلم دینیت په حیثیت باندې په اسټیټي پوسټ باندې چې کوم دی سینیئر تھیالوجی ټیچر معلم دینیت په پوسټ باندې په ګورنمنټ میډل سکول ظفر کلی کې چې کوم دی استاد یم تر دې دمه زما و کتابه چاپ دي چې دا د دو تعلق هغه د مذهب سره دی د دین سره دی چې یو په ګرامرو کې ما د مشهور کتاب نهومیر شرح لیکلې ده دروس نهومیر او دویم کتاب زما په بسم الله الرحمن الرحیم باندې لیکل شوی دی چې دغه د په نوم دی د بسم الله مسائل فضائل او واقعات او دا غي سره سره 15 کتابونه هغه داسې دي چې هغه د شعر او شاعری سره تعلق ساتي چې هغه یو په نثر کې دی په یو په نثر کې دی او بل چې کوم دی او دا سلور هغه په نظم کې دی په نثر کې شاعری د اسلام شاعری د اسلام پر رڼا کې چې دغه کتاب په اردو کې ترجمه شوی د اسلام او شاعری سحر کوتوزی سیب کړی دا او د دین علاوه سلور کتابونه زما په نظم کې دی هغه کې د تخیل وزري ماک ګنڈلی شونډې پرانیستلی او موږ په غزل کې ورلزې ورکړي او دا سلورم کتاب چې دا نوی کتاب په کوم نظم کې راغلی دی زلا مړنه يم ژوندې يم چې دا چاربیتی دي زما د خپل چاربیتی چې څومره مالی کړی دا غینه ما انتخاب یو ویش چاربیتی راغونډ کړی یو دیرش چاربیتو مجموعه دا زلا مړنه يم ژوندې يم د غزما کتابونه دي او تر دې دمه او نورم د ډیرو کتابونو مواد هغه پراته وي دا غینه علاوه ما تبسم چې یو خبره بلم د مینوالو په علم کې راولم هغه دا چې ما چاربیتم دغه لیکلی دا د افسانیم لیکلی دي او آزاد مضمون هم لیکلی دي او په بعضی شخصیتو باندې ما مقالیم لیکلی دي چې هغه د موږ سره موجود دي او شتري طالب سنگر صاحب ک یو کلام را سره ډالې کوي مله نه بي کلام دا شیدي چې امیدونه ک اقرار کې دي پراته دي امیدونه ک اقرار کې دي پراته دي ارمانونه په انکار کې دي پراته دي او تورتمونه که د زلپو په یو تار کی آها تورتمونه که د زلپو په یو تار کی مشالونه په رخصار کی دی پراته دی ډیرخه او داغ تومت دغه سی زپه سی تردارا آها داغ تومت دغه سی زپه سی تردارا دغه ارس په دیدار کی دی پراته دی او مرگ او قتل نه مرګونه او قتلونه مرگ او قتل نه مرګونه او قتلونه خدای ګو دغه انتظار کې دی پراته دی او د قربان د خوګو سبا در توایم د قربان د خوګو سبا در توایم د دنیا خواګه پزار کې دی پراته دی او پختونخوا کپی خور ته درانه ګورو پختونخوا کپی خور ته درانه ګورو چې دی سو په دغه خار کې دی پراته دی او چې طالبا په بلا دی قبول کړي چې طالبا په بلا دی قبول کړي بل هر سو دغه بار کې دی پراته دی ډیر ښه یو بل کلام مینوالو ته ډالې کې مننه هغه دا سیده چې یو بل کلام مطلب دا وې زی مینا او لالې دی دغه درې
زی مینا او لالی دی دغه دری گل بلبل او پسرلی دی دغه دری او پدی دور کی دارا شق په برخه پدی دور کی دارا شق په برخه او فوا او وسویلی دی دغه دری او ساک سوکړک دی د پختون سره او نور ساک سوکړک دی د پختون سره او نور جوړ تازه او ارکلی دی دغه دری او ادمزادو کی دغه خبره عامه ادمزادو کی دغه خبره عامه پریقاب او کشمالی دی دغه دری او کمیار تشی بس دغه را سره دی کمیار تشی بس دغه را سره دی زیم سرمی او تلی دی دغه دری او خیلی یو لنه چې ټولو لپکار دی خیلی یو لنه چې ټولو لپکار دی وخت خبره او شپېلې دی دغه دری او ای طالبا جامی ماتی چی وینم ای طالبا جامی ماتی چی وینم پختون سوپ او کابلی دی دغه دری اخیری برا سره کم کلام شریکی او دا اخیری یو نظم دی زینی اسی سرسری او زینی خچیړه شاعره او چې حق دی پچا نوی هغه مچیړه شاعره د منبر غلې کینه د محراب غلې کینه د منبر غلې کینه د محراب غلې کینه د ثواب غلې کینه د عذاب غلې کینه او کباب نوای مخیر دی د شراب غلی کینه ډیر خولی او د دې زینی سو سوالونو د جواب غلی کینه نو دغه ویخ دی او بیدار دی دغه ویخ دی او بیدار دی ته د چیړه شاعره واه ډیر چې حق دی په چانه وی هغه مچیړه شاعره پوری مې یاد و نور غلمان مې یاد و نور زمکه خیر دی یاد و ته اسمان مې یاد و نور ډیر او ګومان څه ته وای مړه ګومان مې یاد و نور مار وړې دوم روايا ایمان مې یاد و نور ډیر مار وړې دوم روايا ایمان مې یاد و نور نو ستا د وړو سره کار نشته ستا د وړو سره کار نشته چرته پړه چیړه شاعره ستا د وړو سره کار نشته چرته پړه چیړه شاعره او چې حق دی په چانه وی هغه مچیړه شاعره می کده ساقی او جام دی دا د سی جوړ کړي مړه یا ګودر په بل بام دی دا د سی جوړ کړي مړه وسوسه وی وی الهام دی دا د سی جوړ کړي مړه ستا مولا ته پکې پام دی دا د سی جوړ کړي مړه چې نامه پی د ژوندو وی چې نامه پی د ژوندو وی هغه مړه چیړه شاعره او چې حق دی په چانه وی هغه مچیړه شاعره فل پی شوم دی اننګی وی او رخصار دی وظیفه وی تور سترګې شنه خالو نه قد د یار دی وظیفه وی او سوی حسن وی خکلا وی او سنگار دی وظیفه وی وړه تر چاره وړه د چانه او ریبار دی وظیفه وی نو کله کله دا خپل ځان دی خپل کړه وړه چیړه شاعره کله کله دا خپل ځان دی خپل کړه وړه چیړه شاعره خو چې حق دی په چانه وی هغه مچیړه شاعره د وحدت او د یووالي فکر راوړه په غزل کې ستغیر او ستبدیل دی ګرانه اوکړه په منزل کې قدمونه دی ګرندی کا ته منزل ته په مزل کې مشقت استا په خټه کې خلې په ازل کې نزلنه پام کو زونو لره زړه چیړه شاعره زلنه پام کو زونو لره زړه چیړه شاعره او چې حق دی پچا نوی هغه مچیړه شاعره هلم تور کړنې زکړه خپل ستړي دی جهاد کا په الفت او محبت دی خون رنگ د عینات کړه فرشپیل د فکر عقل د علم خرابات کړه اراده دی په درشله د مقصود او د مراد کړه پتراخو نو په خوګو د بل تراخ چیړه شاعره هو چې حق دی پچا نوی هغه مچیړه شاعره سدس مال ست کور ش سمر هم ش پدی خاورا وران بسم ش د دی خاوري خو ته سم ش پدی خاورا هر پیغل درخانه ایدا ته ادم ش پدی خاورا او نم چی هیچاله را نشی ته شب نم ش پدی خاورا نو طالب وای دل دیشت طالب وای دل دیشت دی په دچیړه شاعره طالب وای دل دیشت دی په دچیړه شاعره خو چې حق دی پچا نوی هغه مچیړه شاعره انګر سیبو اخیره کې بس مینوالو ته سمې سي جوړ کې سپې غام بور کې او مینوالو ته زما دغه مسیج دی دغه پیغام دی چې هر چرته نو هغه دی د بل مسلمان سره د خېګړې سوچ خپل کړي او بل مسلمان ته دی خیر ورسي کوشش دی د دې خبرې وکي چې د مسلمان په حیثیت باندې د لاسونه د خپونه د جبینه چاته zarar ون رسی کوشش دی وکي چې نفرتونه په خپل منځ کې لري کی مینه محبت او الفتونه په ارزي کې وشیندي او خاري کی قدرمن دکتونکو دا د نننی ورځی په دغه نننی پروګرام کې موږ سره ملما هغلی مولانا عبدالمنان طالب سنگر صاحب دکتونکو د بل پروګرام پورې مو په لوی الله سپارم د لوی الله پامان.